السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستان تاسو ته پته ده چې په ریاض کې چې کومه واقعه شوې د اخوندزاده ماما هغه والټ کول شوی په هغې باندې مختلف مرګرو ویډیوګانې جوړې کړې. خو زه یو خبره کومه په دې باندې مخکې مونږ دا چغې والې چې ګورئ دا نفرتونه مه خوروئ. کار غلط شوی دی، که چام کړی دی، که افغانیانو کړی دی، غلط یې کړی دی، بالکل غلط کار شوی دی. د پاکستان سفاري له مونږ اوس هم تک ودود کوو او مرګري لګیا دي انشاءالله تر څو پورې چې موږ به آواز اوچتو. که د هر طرف نه څوک دا کار کوي نو هغو له دې قرار واقعي سزا ورکړل شوې. نو مخکې نه موږ دا چغې وو چې ګوره د دې شیز نتیجه هم دقه ده چې د یو بل ګریوان ته لاس اچول دي. لهذا رونو دا که د افغانستان رونو دي او که د پاکستان دا یو بل پس دا کنځلي مه کوئ. قسم په خدای که ته د چا خور خواله ورشي خپې او لاس به دله مات کړي، ژوندی به دې را نشي. دا والټه کول مه کوئ. د اخوندزاده چې دا کله دا ویډیو کوله نو دې په لایو ویډیو کوله او کنځلې کوله کسانو ته چې ما ته لوکیشن درلېږلی دی. نو د الله بندګانو ټیک ده، ټیک ته د کسانو غلط کار کړی دی، ډېر غلط کار کړی دی. نو چې ته ټول دغو ته کنځلې کوې، ټول افغانستان ته ټول خلک خو داسې نه دی که نه، کم خلک چې غلط دي هغه یادوه. لهذا غصه د دواړو طرف نه ده. لهذا راځئ چې نن دا کنځلې او دا شیز یو بل ته دا کنځلې منځلې بند کو، اخوت او محبت پیدا کو. د الله بندګانو دنیا کم حد ته ورسېده او زمونږ پښتانه اوس هم په یو بل د یو بل ګریو دغه حل دی. نو په مسافرو کې پرون مې لا یو بل ویډیو کتی ولک اوس په نغسته چې زه مو د هغه افغاني نه به سر وامه لکه د هلته د سرو جو هلته خو بیا ستا نه سر وی. لهذا د پردی ملک دی، د الله بندګانو د قانون احترام کوئ. چې دلته راشي چې بیا یو بل سره څه کوئ. د دواړو طرفونو نه غلطي شوې ده، ټیک شوه. د هغه طرف د دې طرف نه کنځلې شوي دي، د هغه طرف نه چې کوم دی د هغو والټه کول به یې کړي وي، لیکن دا پرتوګ او دا قصې به یې نه کولې، ویډیوګانې به یې نه وایرل کولې. لهذا زه تاسو ته اوس هم مینت کوم چې دا محبت پیدا کړي، دا کنځلې منځلې بس کړي. نتیجه به دقه چې د یو بل ګریوان ته به لاس اچولي.